منګو تاسو ټول له فکر دادی چې د بازار د تګ نمخ کې یو درې خبرو باندې عمل وک. هر سړی بازار ته ضرورت پیخیږي، خو چې کلم بازار ته ځي چې په یو درې خبرو دا عمل وکړي. اولنۍ خبره، کم یو سړی دکاندار دی یا تاجر دی او هغه بازار ته ځي، پکار دا ده چې کم د تجارت اصول دي او د تجارت لارې دي اسلامي، هغه وپیژني، د تجارت قانونونه وپیژني. او دا د دې لپاره که دا په اسلامي تجارت نه پوهیږي، د تجارت په قانون نه پوهیږي او د دې تجارت په اصولو باندې نه پوهیږي، نو کېدای شي یا دله څوک دوکه ورکړي او یا دا چاله دوکه ورکړي. عمر رضی الله تعالی عنه دا طریقه جوړه کړې وه چې هر هغه څوک چې هغه په قانون او په تجارت په اصولو نه پوهیږي دا به بازار ته نه راځي. دا اولنۍ خبره. دویمه خبره، چې کله موږ تاسو بازار ته وځو نو د بازار د وتلو دعا ووایو. او دا دومره بهترینه دعا ده چې دغه دعا د بازار څوک ووایي نو لس لکه ورته الله نیکۍ ورکوي، لس لکه ورته الله رب العالمین ګناهونه معاف کوي، او لس لکه ورته درجې الله بلندوي. دغه دعا کلمات داسې دي چې لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. دا د بازار دعا ده. د وتلو په وخت کې موږ تاسو لپاره فکر دار چې د بازار دعا ویو. دارنګه دریمه خبره، چې کله کله موږ تاسو په بازار کې ډیل کوو، د یو بل سره څه خستل خرڅول سودا جوړو، نو په هغه وخت کې دا کومه سودا چې موږ کوو په هغه وخت کې موږ څه نه څه صدقه وباسو. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: یا معشر التجار، اے د تاجرانو پولیا، ان الشیطان والاسم یحضران البیعه. شیطان او ګناه دا دواړه حاضریږي ستاسو بیع ته. ستاسو چې کومه سودا کوي نو دې سودا ته ګناه هم حاضریږي او شیطان هم حاضریږي. ګناه مقصد دا دی چې په دغه وخت کې انسان نه کله کله په دروغه باندې قسم وځي، دروغ وویل شي. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: فشوبوا بیعکم بالصدقه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: تاسو د خپل بیع سره صدقه یو ځای کوئ. یعنی کله چې تاسو بیع کوئ، سودا کوئ، نو صدقه وباسئ. د دې لپاره که شیطانی څه حرکات راغلي، دروغ راغلي یا قسم راغلی، نو په هغې صدقې ورکولو سره به الله رب العالمین زموږ دا تاسو دا بیع چې ده دا صفا کړي، او په دې کې به الله خیر او برکت ورکړي.